د یعکشن بی پولرز د وی غیر عادي غونډي وروست په سنا کې د دیموکراټانو مشر سناتور هېلي لیډ وویل چې غونډي د دوه ونې یو د سیاسي او مالي بنبست په اړه د جمهور غختونګي غوند اپوزيشن سره په خبرو اترو کې پرمختګ کړی دی ټول په دې خبردي او فکر کوم د امریکا ولسم خبر دی چې ما پروندو سناتور مکنل سره ولیدل موجنن هم خبرې کو زه باور لرم چې مورغښتونکو باید حکومتي ادارو خلاصولو ته اجازه ورکړي او هم به دغه واد د پورون د بیرته ورکولو مخه خلاص کړي جمهور غښتونکو یا دیموکراتانو توران جدي هڅه کوي چې د حکومت د پور اخیستنې د هټ تمدیدولو په اړه یو موافقه ته ورسیږي چې د پنځم به پورز پای ته ورسیږي د 10م به پورز په یو تلویزیونی مرکه کې د نړیوال وجهي صندوق رئیس کریستين لوګارد وویل چې امریکا د پوره خستاني حد لوړ نکړی د یو بل نړیوال اقتصادي رکود امکان پیدا کیږي کدا حکمدي درو بندي دل دي وي مودل پر وغزيغي او ډيره جدي موضوع به حل ته شي چې د پور اخستنې حد لوړ نشي کتر ورستي نيټي مخکي خلقو ته د ايتمنان ورنکړشي چې اقتصادي وزه سمده خلک به با بې باور شي او د دې رسک به ډير شي د امریکا اقتصادي وزه د بحران سره مخ شي زکه دا به واضح شي د نړۍ اول نمبر له اقتصادي قوت به خپل یو شمیزم نه تر سره نکړي په تاسيال کې چې د خلکو استاځي په خبرو واتر او بوختي یو شمېر امریکایانو د دویم نړیوال جګړې د یادگار مخیته د دواړو غندونو پرځید موظاهیره وکړه د یادگار د واشنگټن د ډیر نورو موزهومونو او پارکونو په چیر د فدرال بودیجه پر سر د ناموافقی لعمله بندي او زرګون مامورین بیکاره سوی دي زه یو ساده پوښتنه کومه مرکزی حکومت په دی ولې پیسې استعمالوي چې د یادگار ته د خلګو د راتګ مخ یاو شمیر مظاهراتیانو د همدې یادګار د بندولو تنبیه د سپینمانی دروازو ته ورسولې او هلت د پولیسو سره لاساوګري وان سول جمهوریت اوباما سو او دیموکراټان له کانګرس غواړي چې تر هر ډول بدلونونو وړاندې د بودیجی لایحه تصویب کړي او د پوره خښستاني کچل وړکړي خو جمهور غوښتنې د دې دواړو کارونو تر منځوري وړاندې د اوباما پروختیاي پلان مذاکرات کول غواړي خاورینسب لیدونکو معجب پښتنې ماترا کړی پارسوریت خامہ خه د پښتنې ماترا کیږي چې ولی ولس د سه پښتنې ماترا کوي چې د ګوندونو په زړه باید مسايره وشي یعنې دا د ګندي اساسات او اختلافات د فکر کوي د ملک په ساتي او بیا د جهان په ساتي کې ممرازله ده چې حکومت او دغه کانګرس یا مخالفین یو نتیجې ته نه رسیږي د ګوندونو دوړه ګوندنا یو اساسي توفیر دوی د مالي د مالي چارو لمخې دوه اساسي توپیری لري وړو کې حکومت ديموکراټان د دي مخالفه دي ديموکراټان د پراخ حکومت او د حکومت لخوا د خلکو تبایدا تسهيلات ورکړ شي حکومت په دې مصرف وکړي حکومت په لویي پراخوي او ريګوليټي باډيز یا هغه دومره واس حکومت ولري چې د د پمالي چارو کې د خلکو حقوق تحفوس کړی جمهور غختون <مشان> کې بارعکس په دې نظر دی د دوی یو هغه د کپټالیزم په اساس باندې دوی وایي چې حکومت باید ورکووي د ارزا او تقاضا په اساس باندې چاره باید مالی چاره خصوصا پر مخ وړل شي دوی نیوکه دازل په هم دي د جمهور رئیس اوباما په صحیح پلان باندې دا چې هغه د ملياردونو ډالر پلان دا او جمهور غختون کې په دې نظر دی چې دا به حکومت او په دولت باندې خصوصا یو لوی بوجوی او لدینه حکومت پراخېږي اما ګټنره سي نو مشکل د خلکو خبرګون د خلکو غوسه کانګریس د په مجموع کې باندې دا چې تاسو یو غیر موثره ارګان جوړسوي دا او, او تاسو هتل ولسله دغه سي استونزو سره مخامخ کړی دا دوه غوندونه موافقه نه رسيږي جدي اختلافات لري په مالی چارو کې او دا بیا بیا تکراریږي هر چومیاشتې ورسته د یو مشکل سره دوه مخوي او د بن بس سره مخامخ کیږي <تصفح> نو ولسکا چیرته دوی ته مشوره نقللسي او سبا یا بل ورځ ته دا مازله حل نسي دوی امکان لري چې پرخو مظاهیرو باندې لاس پوری کړي مننه معلوماتونه خاورین صاحب خامخ راتلونکې دوه ورځې کې باشنا ټلویزیون نه تفصيلي معلومات او ټول ورو کور ودان دي تازه معلوماتونه